غزل نه مخکې یو درې شعر ویم چې ستا د لاس نښې ستا خطونه مې خوندي ایښي دي، ستا د لاس نښې ستا خطونه مې خوندي ایښي دي، جانانه ستا ټول تصویرونه مې خوندي ایښي دي. کیدای شي وخت راشي او زه پې خپل ګریوان وګنډم، کیدای شي وخت راشي او زه پې خپل ګریوان وګنډم، د چا د زلفو څو تارونه مې خوندي ایښي دي. مننه. او یو وچ ګلاب سمات بنګړي او داسې نور څه نور څه، یو وچ ګلاب سمات بنګړي او داسې نور څه نور څه، دغه د شمار یو شو څیزونه مې خوندي ایښي دي. غزل دی چې ځکه څه وایم زمانې راته غوږونه ایښي، ځکه څه وایم زمانې راته غوږونه ایښي، ماله مې خپلې غریبۍ په خوله لاسونه ایښي. او یوازې ستا نه ګیله نه کوم ستمګره یاره، یوازې ستا نه ګیله نه کوم ستمګره یاره، تر خپله وسه مې هر چا په زړه داغونه ایښي. مننه. او ما سره اوس هم د دویم ټولګي کتاب لا پروت دی، ما سره اوس هم د دویم ټولګي کتاب لا پروت دی، ما پکې ستا د لاسو نښې ستا خطونه ایښي. مننه. او د مینې یار دی مسافر دی په پردي وطن کې، د مینې یار دی مسافر دی په پردي وطن کې، د خدای ظالمې تا په زنه شنه خالونه ایښي. او خوب مې لیدو په مینه خلکو په دار کړي یو مونږ، خوب مې لیدو په مینه خلکو په دار کړي یو مونږ، د کلي منځ کې زما او ستا لاشونه ایښي. او ځکه د یو نه ځان آزاد کم نو په بل کې ګیر شم، ځکه د یو نه ځان آزاد کم نو په بل کې ګیر شم، په هر نظر کې د اشنا راته دامونه ایښي. او زه پروانه به پې اوس څه کوم زما نه دي پکار، زه پروانه به پې اوس څه کوم زما نه دي پکار، زما په قبر که هر څو جانان ګلونه ایښي. سلام. ډېره مننه.